اقول لك كليب جورو بيضا في السلامون اجوم. هوا تايمينج دوكو تو. السلام عليكم ټول ته ستړي مشي، ویلکم بیک ټو دی وایمن پارت 28 کې مطلب اتوشتم کې نو هر کله درته وایو ډېر مزدار مزدار کلیپونه دي، هغه مزدار کلیپونه دي. دا ویډیو چې کومه ده دا خو سلیکشن تیر شوی دی، هغه نه بعد جوړې الیکشن نه پیله مې اپلوډ کړل. خبر داسې و چې ستړي دا ستړي شي الیکشن په ورځې پکې تیرې شي او راغلو بیا خپل بزنس لبیا. نو نن ویډیو هم مزیدار ده، زبردست کلیپونه دي، خسته میمز دي پکې، ټیک ټاک ویډیوز هم دي پکې. راځي چې انجوای کړو. دی سڑی بھی اچھا سوالی خواہ دو نمبر چرس. میں عمران خان کی آواز کی طرف سے بول رہا ہوں. ہاں عمران خان میں ہوں، میں عمران خان کی چھوٹا بیٹا ہوں. ایک بات ایسی ہے نا، عمران خان بھی ایسی ہے نا، عمران خان نہیں ہے وہ بھی سچا بندہ ہے. یار دیل چې څوک ویډیو ریکارډینګ کوي کنه زما خبره کته ماته د غږ درځي نو تاسو ریکوست کوم. دی صرف یو کانټینټ چې کوم دی وایر لیکي هغه دا دی چې ډیزی ګوري ته تل موږ نه 50 کروڑ په مخته 2 کروڑ نشتم کړي په بس ته ودې شو کنه 64 ټن مال می واغستو بس بي بي. نو دا شی نه ریکارډ کو ولې په چا ویری دي دا شی په ورګه دا شی نه بي ډیر وایر کیږي نه بهر حل بیا هم خون کی خدا ډوز دی بيډي روان گئی. ها غلط بندا نه یې غلط ټیک ټاک کر رہے، یہ بھی غلط حساب کتاب نہیں کر رہے. عمران خان یہ بھی بولتے ہیں پاکستان سے عام امارات امارات بن جاتا ہے. ہاں بلیا وڑ کیا چرتا دی کوردائی او او ہوے لگے شرمک ٹکڑا. اللہ دی قسم سچ کہہ رہا، تانوں پتہ ہے پٹرول 300 روپے لیٹر ہو گیا، 304 روپے تے بجلی دا بل دا 1 یورٹ ہے جڑا او 60 روپے دا. حیران پنجابی کی وسط لگی ہے سنگ حیران ہے اور حیران گے پھر اور دے کہ واقعی سم سیریس خبر ہے یا غریب چتا ہو رہی کی میں ہون دی ہے باندریو شکر کرو مچھیاں ہو تسی ہن ووٹ پاؤ گے تسی میں تے کہنا تسی سمندر وچ چنگے ہو وے کولو دے بیا وے بند کولو نو ہو بند شو بیا کولو شو سوی بند نو پتہ نہیں چوس بند ہو کولو دے او کولو نے دے زمانہ پخیال بند دے دګه چې بندو بیا کولو شو نو څو پیسې په حساب زم نه پوي کوم چې دا بند او کولو دی او زم ما پښال چې بند دي دا چې شه بند دی او څه کولاو دی دی وایس میسج کولاو بیا بند شو نو بس. یاره ډیر غلط کارونه بم کړی کنه، ډیر زیات غلط کارونه بم کړی کنه، خو دا کار مې کول نه دی کړی. دا چې جوړا ګاندي جی نه کیږي داس مې خپل تنیم تله چرته می پیسی شین دی دی بس دا گوڑو گورا گوڑا تا تباو بربا چوی دا گوڑا نو کری دی کی یو رکھ سیوائی دی کی یو رکھ سیوا دے دی دی تو اسا پر زنے ام لڑ پکی دا گوڑا ور کے پیسی ہولا وہ فوخا دا پیسو سر نزدی کی گی بیا ورد چو پیسی ہولا ور کے بیا خو نزدی کی گی دیر خوا. ریپلے اور سوئی چنے میں نرا واڑا ہی کانو بیان اترین واو ماوی کا غلط زی کی لاس نہ بس دا خوی ٹی ایم دا شین لاس نہ بس تیرے رو لاڑو گنجے شو ہاں بیسیو خان شبا جرگاو بس پوری او ای ٹی ایم دے ہو گو رکن ای ٹی ایم خلی مرگا پشان دا خستا زی کی والا جیب جوڑ کرے خواہ بس بدی دی وادی کی گی خواہ او سو کئی وی دو خوزی کوم یو آف ما اخلاس و یو وی مٹی کی کڑی دو بس
لکه وستا ته پرست کده واده پر رشی کنه څه خیال له واده کې کنه کې او واده کې خدای پاک وس دې سم نه کامل زنانه به زما پر لاس راکې او زه بدار زی باغول په بار کې دې څه خیال زی باغول می باغول مګه هغه به ګیان ککړه کړی او زه به دا غې سره به زه ودونم کوم نه دا غې سره به سماله مو پاسم نه خدای پاک می دې دا دا پت نه می خدای پاک ته سم وسایتي دا څه نه نه ستا په جن پاکه خزه به تا ته ملاویدلو کې لږ تکلیف کیږي خو که به یو پکې خوښه که هسې مرې روان یو پنځلس کاله تېر کا زه خو یم څه وزرې دی چې به ځو که نه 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 دا زابونو نظام نه زه خو یم کوسره د دې ځای دا دنیا ده به څه سړی تودي وایي هغه ځای زابون نه ګوره خبرې کې خو لوجیک شته که نه وایي چې هغه ځای هغه اخرت یا دې عذابون نه ځان خبر کا اخ کلی خزه به وکړه لږه درکا هغه بدی دي شي هغه نه بدی شي نه دي زمون خوښه شي بس نه بدی شي نه خوښه شي دي ته وی لیجند دا لیجند په ځان خبرې کوي اسی ودا وی نون سین نون سینس کوېشن مکوي ها دا سو کالو دي دی ته وی دا سو کالو دي other countries ke good morning my neighbors neighbor good morning us pakistan ke dana re parecha go srete ma tera ghater gana na re kachalana chake go pyana kache badranga e kache badrang shin mar chake srete ma ter kache te parda mung de kho gale na de sahar na shuru shi kabadi داجرے مر چکے بس رو رو سحر ناغز پر ٹول الیکٹریشن والا بجلی والا یو پی ایس والا شمسو والا رنگونو والا گاڑو والا بجلی والا فروٹو والا سبزی والا کباڑ والا ٹول پکی تیر شی منگ دوبارہ بجرا پاس السلام علیکم میرا سب سے جگری دوست تو ہے رامی بیا دے پیسو تا جت شوی دے وڑے ہا ہا سر نشتا گنی ڈیر سی پتو نہ ہو کہ خون نشتا را سر ہا نہ لاڑا مہربانی when you ask for water from your sister in front of father which kalat khor na da o bghwaade o mkhamagh da sara plaram nasti kha wash pas ding bro da tabhi wash to bro na khamagh chahi mo sto to bro na khamagh chahi mo baba nasti o zita da bro na chup na din na sh pas ya bro kisi na pas ki stari zan da stari mo ani stari na mate bar mar garu sara یار داش مطلب ریلیٹڈ ٹو ہر بابا وجیہ تے بالو بروڑی بچی تے سچ کی نہ وشری پاسا روڑا تے وی بروڑا روڑ والو بکد بچی وش پاسا سواب کر دے ارو بتا تے چری وی تنا مشر دے وش پاسا وش سر کو بوی روڑا تڑ می بوی روڑا یخ ول رن دے وش پاسا بابا دی وسو دی دغه ویل یار دی نه دی تا دی دی بو پاسو لو کده مطلب دی وجی ماتن جی پاسا چای بالی بابا دی خدای زوڑا تے میری تکی بابا ما تے پتہ تا دی مل چتے چلے تا مایو گوٹو بنا دی رکھ یو تو فیے نہ رکھ کرے بابا اس تے مہا بکا سچ چلے ہوئی اس مست روح شو اسی دی بوئی تنگول گئی اسی وہ کہتا تھا خاصی لگے دی چوک تو تکی یہ بچیا کا تنگول گئی تے وش پاسے ثواب پنے دے رڑا زور سے گلے مروڑا مالو بڑوڑا زور سے جس کم زور سے وش زمانو بڑوڑا زہ پاس وش یو غلاب جات کز پاس شب ثواب ثواب کا زور وش سینے میں پاسولی چھ بڑاڑا میمز دیکھ رہے ہاں وہ سر تے ویٹ ہو گئی ٹرانسلیشن زمن پکار دے ہم جمہوریت کو آگے لے کر بڑھنے کی ٹرانسلیشن ان پشتو او دخ بہت بد مکس دغ خزی رد کونے کا ٹرانسلیشن پارسی خونه کا خواه مزه شاری و نه که خمو خیره کال پی ایو نو خونسو ترانلی ان چاینیز مناس خوبول خوگه دیگی گارسی ایی چوی دیگی گارسی رواز چلیے شروع کرتے ہیں اسلام علیکم اسلام دے مخ کی لورو غیم و بیر پس و غیم اکا ڈوڑوی پس چی پروٹو خوری میں نے ابھی سوشل میڈیا پہ ایک آڈیو میسج سنا پی ٹی آئی کا بس دادا چاخوا کا خونے کو بس جس میں وہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ پشاور کو ڈھاکہ بنائیں گے جو چار سو شپے ڈرا چکا شکنا
یعنی کے پی کے کو پاکستان سے الگ کریں گے مخامخ تما دراش کے پکو جوړم کنا داشت دلات کیا خو قدیم بدر خپل موکی باندې سما سره کم موګه او نو جو بیا به زما خیرت نه معلومه پاکستان کو تقسیم اور سول وار کی طرف لے جانے کی پوری تیاری کر رہی ہے پی ٹی آئی اور اس کو سپورٹ کرنے کے لیے یہودی لوگ بھی فل سپورٹ میں نکلی ہے برطانیہ سے بھی امریکہ سے بھی یورپ سے اسرائیل سے اور انڈیا تو ہے ان کے سپورٹ میں منډو ستا خور یو خبره ته کوم کاین تر پارا کاین تر پارا تی په سکرین ول دی نو چې ول دی وباسم دا ویډیو ایڈیټ کړی دی پیر صاحب لاندې لیکلی دی دا هغه کریشن اور یہ سب پی ٹی آئی اس لیے کر رہی ہے کیونکہ ان کے چند ممبران الیکشن میں ہار گئے کے پی میں اور عمران خان ہم ستا پہ اکثر زما خاوند هم خاندي ماتوي وي وای د دینه خو خوشی ګرځي د خري دا پر شی تا وی دینه خوشی ګرځي د خري دا کوم شی راوسته ده سره میرا دادی د لوا په یوه دونه لري خو ځکه دا خله خدا زلزلہ کی بعد پروگرام مړ کې دا چې بل ور زلزلہ وکنه دا شوی پروگرام پکيو ګور ته خخ مزدار سور کې لګیا دي کنه څنګه منډي وی ټول پکې ګور سی صاحب دے بھرا دس گھومنڈی جو رو کی دا ول پکے سنگ مخا مخنا سی پتہ نو وش وش اس بیا بیا ڈول شروع کی وے وش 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 یہ دا سے ٹیم کی چ گیر شی کنا بس تیار سو بوت سرا بجانم تے زی تا سو دل تے پوری ویڈیو اولے دو راغلی سبسکرائب او لائک نہ سر نے کڑے دا ویڈیو سرا خام خال لائک یا سبسکرائب کو خام خا وکے یہ سو ویڈیو سپات کی اگے نہ بس بیا ون ڈیپ تے راضی چ دا سو دی وی کنا وی جے میں اپ کو امی چ دا دونے کے بعد بولے چ کلا پلار یا مور دی اڑ بوئی خ کور کے کنا سی من سر شی ویڈیو بدر بند پزور روٹی خوری گرو تے زما ته بيد ده سړي بیا راغله سوي او جنې بسل گئی کای مور بوزه چې لوري مچ اڑخ پر لالي کور لزه نو امید لرم چې تاسو به پارت 28 خو خشي یته وشتم بل خبر ادا کنه زما وخت چې نن شاینینګ کی کنه د دې غټ راز ده چې ما دوه کال په سرسمو تیل استعمال کوم ما ته نو په دې سرسمو تیل دونه فائدې دي ما به ول سرسمو تیل یوز کول خود سر باندې نه مجید ما وی سر باندې استعمال کم سم چما کوئی دی خبره مطلب اسم نو خبر حل ما وی دا شیر به ګل سر کتیش تاسو فائدہ پیوشی لیجنڈ پیسی پیوشی ملای وی گیو بل پارٹ سر اے ویڈیو لائک او سبسکرائب ٹھیک دا بل پارٹ سر ملای وی گیو 29 یو کم دیرشم پارٹ سر خدای پامان